په لبنان کې د حزب الله پر غړو سایبر اټیک. برېښنايي ډیوایسونو ته څنګه چاودنه ورکړل شوه. پیجر څه شی دی؟ حزب الله ډلې له کوم ځای څخه اخیستی وو؟ د ټکنالوژۍ پر مټ دا حمله اسلامي نړۍ ته څه پیغام ورکوي؟ که مسلمانان ټکنالوژۍ ته مخه نه کړي او همداسې بې تفاوته پاتې شي، برخلیک به یې څه وي؟ دا او ګڼې پوښتنې نن پرې غږېږو. د سپټمبر 18 د لبنان په سیمه ییز وخت شاوخوا ماسپښین 3 بجې او 13 دقیقې دي چې د حزب الله غړو ته د پیجر وسیلې په واسطه پیغام راځي. داسې ګمان کېږي چې د حزب الله مشر لخوا یو مهم پیغام دی، خو داسې نه ده. په اصل کې دا هغه پیغام و چې پیجر وسیلې کې چاودیدونکي توکي فعال کړل. د سپټمبر په 18 د صهیونیستي رژیم سپای ایجنسي موساد په لبنان کې د حزب الله غړو پیجرونو او برېښنايي ډیوایسونو ته چاودنه ورکړه چې په لسګونه کسان ووژل شول او تر 50,000 زیات ټپیان شول. پیجر وسیلو او برېښنايي ډیوایسونو ته څنګه چاودنه ورکړل شوه؟ ګڼ ریپورټونه وایي چې موساد له چاودنې مخکې د حزب الله په زرګونه پیجرونو کې چاودیدونکي توکي په ډیر تخنیکي ډول ځای په ځای کړي وو. د لبنان یو جګپوړي امنیتي مسؤل هم ویلي و چې دغه پیجرونه څو میاشتې وړاندې هیواد ته وروړل شوي وو چې لږه اندازه چاودیدونکي توکي د پیجر دننه په یوه تخته او بیټرۍ کې انجکشن شوي وو چې کولی شي وسیله له لرې څخه یو کوډ په واسطه چاودنه وکړي. کله چې یادو ډیوایسونو پیغام ترلاسه کړ، دا همغه پیغام و چې چاودیدونکي توکي فعال کړل او یو په بل پسې چاودنې پیل کړې. شاوخوا 2500 پیجر ډیوایسونو په یو وخت کې چاودنې وکړې چې زیاتره د حزب الله امنیتي ساتونکي پکې ټپیان شول. صهیونیستي رژیم استخباراتو د ټکنالوژۍ پر مټ د حزب الله په امنیتي سیستم کې نفوذ کړی و. دا د غزې تر عملیاتو بعد په تیر یو کال کې په امنیتي سیستم کې د نفوذ تر ټولو لویه پیښه وه چې د موساد یو ګام وړاندېوالی ښایي. په اصل کې د دې پلاټ او حملې څخه موخه دا وه چې د حزب الله مهم غړو او قماندان محمد ابراهیم عقیل له منځه یوسي. د سپای ایجنسۍ ټول هڅه په دې وه چې د دغه پلاټ په اساس د حزب الله مهم غړي ابراهیم عقیل او نور قماندانان په نښه ټارګټ او له منځه یوسي. دوی د حزب الله مهم غړو په اړه هیڅ معلومات نه لرل چې د حزب الله مهم غړي کوم ځای کې اوسیږي. د دې پلاټ جوړولو په واسطه د حزب الله غړي او عام خلک د برېښنايي ډیوایسونو په واسطه ټارګټ کړل څو دوی ته معلومه شي چې د حزب الله غړي او قماندان ابراهیم عقیل کوم ځای کې اوسیږي، آیا په دې بریدونو کې وژل کیږي او که زخمی کیږي. پیجر څه شی دی؟ پیجر یو برېښنايي ډیوایس دی، د مخابراتي اړیکو وسیله ده چې د رادیوي څپو له لارې لنډ لیکلی متن او غږیز پیغام استولی شي. دغه ډیوایسونه په لومړي ځل په 1950 او 1960 لسیزه کې جوړ شوي دي. هر پیجر د ټلیفون په شان یوه ځانګړې شماره لري. دغه وسیلې نظامیان زیات استعمالوي. په بیړنیو حالاتو کې د چټکو اړیکو لپاره کارول کیږي. په جاپان کې تر 1996 میلادي کاله پورې توکبو شرکت 1.2 میلیونه کسانو د دې برېښنايي آلې په واسطه لنډلیکلي پیغامونه استول او په ټول جاپان کې د کاروونکو شمیره 10 میلیونو کسانو ته رسیده. خو د سمارټ فون په راتګ سره د دې وسیلې استعمال راکم شو. د حزب الله غړو هم دې وسیلې څخه په دې موخه استفاده کوله چې په اسانۍ تعقیب نشي. اوس اساسي پوښتنه دا ده چې پیجر وسیلې هغه ډیوایسونه چې په لبنان کې چاودنه وکړله حزب الله له کوم ځای څخه اخیستې وې؟ حزب الله دا وسیلې له تایوان څخه اخیستې وې. مخکې له دې چې حزب الله غړو ته ورسیږي چک کېدې، خو دغه نوې وسیلې 5 میاشتې وړاندې د تایوان ګولډ اپولو کمپنۍ څخه حزب الله غړو لپاره اخیستل شوې وې.
له دې داسې معلومیږي چې د پلاټ په جوړولو کې په لویه کچه کار اخیستل شوی دی. پلاټ داسې جوړ شوی و چې موساد یوه کمپنۍ په هنګري هیواد کې جوړه کړه چې د یوې تایواني کمپنۍ په استازیتوب یې پیجر وسیلې تولیدولې. خو په حقیقت کې دا کمپنۍ د صهیونیستي رژیم یو جعلي شرکت و. د جعلي شرکت په واسطه یې دغه پیجر وسیلې تولید کړي او چاودیدونکي مواد پکې ځای په ځای کړي وو چې بیا یې لبنان ته د حزب الله ډلې لپاره ولېږلې. د نړیوالو چارو شنونکي هم په دې اند چې پیجر وسیلې مخکې له دې چې د حزب الله غړو ته ورسیږي د تایوان ګولډ اپولو کمپنۍ څخه په پټه اخیستل شوی وي. ګولډ اپولو د تایوان ټکنالوژۍ کمپنۍ ده چې په 1995 میلادي کال کې تاسیس شوې ده. خو د ګولډ اپولو شرکت مسؤل ویلي چې په حمله کې کارول شوې وسیلې د ګولډ اپولو لخوا نه بلکې د BAC کنسلټینګ لخوا تولید شوې وي چې په هنګري هیواد کې میشت شرکت ده او د تایوان شرکت برانډ کارولی شي. Gold Apollo established a long-term private label authorization with this agency called BAC. تایوان که څه هم صهیونیستي رژیم سره غښتلي اړیکې نه لري خو امریکا سره یې اړیکې نږدې او دوستانه دي. ګمان کېږي چې د دې اړیکو په اساس یې صهیونیستي رژیم سره کومک کړی وي. پلاټ که په هر ډول نیول شوی وي خو تایوان اوس په دې جګړه کې یو نه یو ډول ښکیل بلل کېږي. لکه څنګه چې الجزیرې شبکې د یو ریپورت په خپرولو سره لیکلي چې تایوان په لبنان کې له خونړیو پیښو سره د منځني ختیځ په سیاست کې ښکیل شو. د ټکنالوژیکي جګړې یوه نوې بڼه او زموږ غفلت څه برخلیک کیدای شي. په لبنان کې د حزب الله پر غړو سایبر اټیک چې په زرګونه پیجر وسیلې او برېښنايي ډیوایسونه وچاودېدل د ټکنالوژیکي جګړې یوې نوې بڼې په توګه خلکو کې سایکالوجیکل خوف یا ویره خپره کړې ده. په کوم تخنیک او کیفیت چې دغه عملیات د های ټکنالوژۍ په مټ شوي خلک اندېښمن کړي. خلک ان پر خپلو موبایلونو او برېښنايي آلو باور نشي کولی. صهیونیستي رژیم اوسنۍ جګړه د ټکنالوژۍ پر مټ پر مخ وړي. د ټکنالوژۍ په واسطه دغه جګړه د یو ګام وړاندېوالي بری تضمینوي. دا تضمین نورې نړۍ ترلاسه کړی له ټکنالوژۍ څخه په ګټې اخیستنې د جګړې دغه نوې څپه اسلامي نړۍ ته دا پیغام ورکوي که علومو او ټکنالوژۍ ته مخه نه کړي نړۍ سره ځان سیال نه کړي په دې سیالۍ کې به شاته پاتې او د خپلې کمزورتیا له وجې به ماتې ته انتظار باسي. دا پیښه نه یوازې د لبنان په خلکو او حزب الله کې ویره خپره کړې بلکې د جګړې په نړیوال ډګر کې د ټکنالوژیکي وسیلو کارونه هم په نښه کوي. موساد په ډیر تخنیک سره خپل دښمن زوب څخه ګټه واخیسته او د قوي شبکې په توګه ځان وښوده. دا د ټکنالوژۍ تر ټولو پرمختللې جګړې بیلګه بلل کیږي. په داسې نړۍ کې چې ټکنالوژي د جګړې ډګر نور هم پیچلی کوي دا پیښه موږ ته ښایي چې د یوې بریالۍ جګړې لپاره د وسلې باوجود د ټکنالوژۍ په کومک دښمن په وړاندې مبارزه کول اړین دي. دا پیښه یو بل سبق هم راکوي هغه دا چې په اوسني وخت کې هیڅ ټکنالوژي بې خطره نه ده. که هغه یو ساده پیجر وي او که یو پرمختللی ټلیفون د جګړې د ډګر لپاره اوس هره شبکه هره وسیله یوه وسله ګرځېدلی شي. د دې پوښتنې لپاره چې د صهیونیستي رژیم استخبارات څنګه وتوانېدل په لنډ وخت کې د حزب الله مهم قمندانان او لوړپوړي غړي ټارګټ او له منځه یوسي همدا جواب کافي ده چې موساد په حزب الله ډله باندې د پرمختللې ټکنالوژۍ پر مټ نفوذ کولو توان لرلی ځکه په دې جګړه کې یو ګام مخکې دي. اسلامي نړۍ او په ځانګړې توګه مسلمانان که د ټکنالوژۍ له دې کاروان څخه همداسې شاته پاتې او بې تفاوته وي موږ به د غفلت په خوب ویده یو. دښمن بې له دې چې پر موږ ډزې وکړي په خپل جیب کې د سمارټ فون په واسطه به یې وژلي یو. موږ سره به خپل دغه سمارټ فون جګړه کوي او زموږ لپاره به د خپل موبایل یا سمارټ فون استعمال هم د پړانګ او پاڼ ترمنځ یو انتخاب وي. اصلا به نه پوهیږو چې اوس
وکاروو او که ایسته خطا کړو. یادونه دا معلومات او تحلیل یوازې د پوهاوي په موخه وو او په دې ویډیو کې د کارول شوی ماخذونو لینکونه د دې ویډیو په ډیسکریپشن کې دي.